درنوز د کوونکو په سلام امینه در تکړه غلاس هم په دې لچ راترو جوړ او خوشاله وي. ګران زده کوونکو، زموږ تاسو نننۍ درس دی کیسه. مخکې د دې چې کیسې ته ورشم، کیسه ولولم، لومړی راځم تاسو نه پوښتم، په تېر درس کې مو څه ولوستل؟ آفرین، د کیسې مخه مو ولوستله، د کیسې مربوط نورې کیسې مو وکړې، د کیسې مربوط نورې خبرې مو وکړې. هغه ته چې مثال موږ تاسو نه غواړو چې موږ تاسو په خیر دي وي، خو مګم موږ تاسو ځینې شی غواړو چې هغه زر ته زره خپله پرېکړه غواړو، خو مګم هغه موږ تاسو په خیر به نه وي که نه، موږ تاسو په خیر به نه وي. خدای پاک موږ ته هغه نه راکوي که نه، موږ تاسو باید په دې غوسه نه شو. موږ تاسو ته تاسو مو کورنۍ دنده درکړه چې تاسو له خپلو مشرانو، پلرونو، استادانو څخه نورې پوښتنې وکړه چې آیا داسې کیسې نورې اورېدلي، که مو اورېدلي په کومو کتابو کې شته که نه، تاسو به هغه ټولې کړې وي. نو هیله لرم چې خپل کتابونه، کتابچې، قلم، پنسلونه تر څنګ ولرئ او درس ته تیار اوسېږئ. سمه ده، دلته ما ځینې شکلونه راوړي د کدوانو او چارمغزو شکلونه دي. صحیح ده، دلته ګورئ، کدو ګورئ، تاسو خپله ګورئ، وړه ونه ده. صحیح ده، ټیټه ونه ده، د ځمکې په سر باندې خورېږي، خو ډېر غټ غټ کدوان کوي. صحیح دی، مثال لکه دې ته وګوره، دې ته وګوره، دې ته پسې وګوره، ونې ډېرې وړې وي، ګورئ، پاڼې غټې غټې وي، خو مګم دانې ډېرې غټې وي. بل چې دی چارمغز دی، ونه ډېره لویه وي که نه، خو مګم ډېرې وړې وړې دانې کوي که نه. که چېرې دی موږ تاسو خپلې غوښتنې وای، نو په کار وه چې موږ تاسو په خپل څنګه جوړولی، نو چارمغز کې مو لکه غسپینګیری چې کړي وو، د کدو مې وه مناسب بللی وای، په کدو کې مو د چارمغز دانې مناسبې بللی وای که نه. خو ګورئ، موږ تاسو چې که چېرې په خپل ذهن یو شی برابروو، هغسې نه ده، ځکه ممکن دا شاید موږ تاسو په خیر باندې نه وي. صحیح ده، نو راځم درس ته. عنوان چې دی، کیسه دی، اووم لوست دی، څوارلسم مخ. کتابونه مو خلاص کړئ، آفرین، ښه، ډېر ښه. اوس د دغه لوست موخه څه ده؟ صحیح ده، د دې لوست موخه دا ده چې زده کوونکي باید کیسه ولولي. صحیح ده، کیسه یې چې ولوستله، بیا یې بېرته دغه کوم متن چې دی، دا په خپلو کتابچو کې ښه په احتیاط ښه مناسب ولیکي. صحیح ده، به احتیاطي باید ورسره ونه کړو که نه، هغه تېر درس هم اورېدلی وه، دا جمل کیسه. آفرین. بل چې دی، د دې کیسې مطلب باندې باید پوه شئ، هدف یې څه دی، د کیسې د لوست موخه څه ده. له هغې څخه وروسته کله چې دغه لوست تاسو لولئ، دغه متن لولئ، په دوی کې کومې مترادفې کلمې چې راغلي هغه باید په نښه کړئ. صحیح ده، مترادفې کلمې هغه کلمې دي چې شکلونه یې بېل وي خو معنا یې یوه وي. بلې متضادې کلمې لرو، متضادې کلمې بیا هغه کلمې دي چې د هغوی معنا یو د بل ضد وي. صحیح ده، راځم درس ته. څوارلسم مخ، کیسه، اول خط. کتابو ته مو ګورئ، آفرین. یوه ورځ یو سړي د غنمو پنډ پشا کړی وو. یو سپین ږیری سړي غنمو پنډ پشا کړی وو. پنډ خو تاسو ته ویلي، ځینې خلک ورته وایي پنډ او ځینې خلک پنډ. مثال په څادره کې یا نور رخت کې یا بوجۍ کې یا پلاستیک کې یو شی شاته واچوئ، دغه ته پنډا یا پنډ وایي. صحیح ده، ښه. کتاب ته ګورئ، چې ډېر ستړی شو نو د چارمغز د ونې لاندې دمه وکړه. سړي پنډه پشا کړی وه، پنډه به ممکن درنه وه یا پنډ به یې ډېر دروند وو، نو دا څنګه وراغی دغه چارمغز ونې ته کېناستو، سیوری وو، ګرمي وه که نه، نو دغه سیوري ته کېناستو، دمه یې وکوله. صحیح ده، ښه. او پنډ یې په خپله خوا کې کېښود، دا کومه پنډه چې ورسره وه، دا یې هم خپلې خوا ته کېښودله. د چارمغز د ونې تر څنګ یو پټی وو، په دې بڼ کې د کدو یو بوټی وو چې ډېر غټ کدو یې نیولی وو. نو دا چې چېرته کېناستو، صحیح ده، چېرته کېناستو، د هغو تر څنګ یو بڼ وو، باغ وو. صحیح ده، په دې باغ کې یو پټی او پټي کې یو کدو وو. دا کدو ونې چې بوټی چې ول په ځمکه خور وو، ډېر غټ کدو یې نیولی وو. صحیح ده، سړی حیران شو. ګورئ څه، کتاب ته ګورئ، سړی چې په بوټي کې کدو او په ونه کې د چارمغز دانې ولیدلې، نو ویې ویل، ګورئ لکه ما چې مخکې تاسو ته ویلي، که موږ سال موږ تاسو په خپله خوا کې سیخوو، نو د چار کدو ونه خو ډېره وړکۍ ده، دومره غټې دانې لري، ها ګورئ، او چارمغز به دومره غټه ونه، دومره وړې وړې دانې. نو سړی هم حیران شو. سړی څه وویل؟ ګورئ، عجیبه دا ده چې هغه وړوکي بوټي دومره غټ کدو او دې لویې ونې دومره کوچني چارمغز نیولي دي. ګورئ، په خپله خوښه سیخوي که نه، ځکه وګوره چارمغز ونې ته ګوره څومره لوړه ده که نه، دوی بیا څومره څومره وړه وړه چارمغز نیولي، د کدو بوټي ته ګوره څومره وړکۍ بوټی دی، څومره غټې غټې دانې نیولي. دا څه وایي؟ ګورئ،
پکار خدا وچه چارمغز د کوچنی بوټي او کدو د لوی ونی حاصل وای په خپل لاس یې خوي کنه هغه چا زوایم باید هغه وشي کنه مثال زبادو ان چنن باید اسمان شین وي اسمان باید شین شي زباد نن وای چې نن باید باران وشي باید باران وشي دسی دغه دا خبره به موږ په خیر وي آیا د خدای پاک نه موږ تاسو ښه پوهیږو نه کله هم نه کله هم نه ممکن دغه کومه ورځ چې مثال موږ تاسو باران غواړو په دوه ورځ چې لمر وي دغه لمر موږ تاسو په خیر وي کومه ورځ چې موږ تاسو لمر غواړو په دوه ورځ باندې وریځ وي یا باران وي ممکن دغه وریځ باران موږ تاسو په خیر وي خدای پاک خو بې خیر کار نه کوي ګورئ ښه ډېر متوجه اوسېږه چې کله هم ناشکري ونه شي در نه د کوم نعمت صحیح ده اوس نور ګورئ د کیسه کې څه راځي کتابو ته مو ګورئ آفرین ښه له دې وروسته یې سر په خپله امسا کېښود چې دمه وکړي په خپله لکڼه باندې سر کېښودو چې دمه وکړي دغه رقم د لکڼه خپل سر ته کېښوده غواړي چې دمه وکړي صحیح دی ښه څه وشول وروسته ناڅاپه په دې وخت کې یې په سر یو شی راولوېد دی ویده دی یا پروت دی غواړي دمه وکړي نو د ونې څخه یو شی پر راولوېد چې به پر رالوېدلی وي کدو ها پر نه چارمغز راولوېد ورباندې کدو خو په بوټي کې دی ښه خو کدو که پر رالوېدلی ممکن سر یې ور مات کړی وای یا ممکن ډېر سخت خو کړی وای ښه کدو خو ډېر غټ وي آفرین له ونې څخه چارمغز ورباندې راولوېد ښه سمه ده ښه ګوره چې دا د چارمغز دانه وه سړی چې ولې چې چیره باندې غواړ دلته ودرې او د چارمغز دانه ده بیا څه وویل ګورئ په دې وخت کې د سړي فکر بدل شو او ځان سره یې وویل دا چې کله بدل شو له ځان سره یې بیا څه وویل وویل ګوره څه ویلي دي الحمدلله که نه الحمدلله چې کدو د ونې حاصل نه دی ګورئ بیرته او خپلې خبرې واخیسته ګورئ ته خو مخکې ویلو په کار وه چې دغه کدو د دغو د دو چارمغز د باندې دانه وای ځکه د چارمغز ونه خو ډېره غټه لوړه ده ګورئ ډېرې غټه غټه شاخونه لري ډېرې پاڼې لري او کدو خو وړکی بوټی مځکې په سر خور دی بیاری لري عادي بیاری لري او هغه د دومره غټه دانه یې نیولې ګورئ ده چې کله چارمغز په سر راولدو نو څنګه به شول دی خپله خبره بیرته واخیستله ګورئ الحمدلله چې کدو د چارمغز د ونې دانه نه ده کنه کنه نو زما د سر مغزه خو به یې را ایستلی وای پوه شوې پو ګورئ که چېرې کدو د ونې دانه وای او زما په سر رالوېدلی وای لکه چارمغز چې راباندې راولوېدو نو زما مغزه به یې را ایستلی وای پوه شوې پو ګورئ لکه مخکې مې چې درته وویل چې ګورئ موږ تاسو ممکن یو شی په خپل خیر باندې وبولو خو مګم هغه ممکن زموږ تاسو په خیر باندې نه وي موږ تاسو باید غوسه نه شو د کیسې موخه څه ده ګورئ لکه موږ تاسو باید هر څه په خپل لاس باندې برابر نه کړو خپل کوشش به کوو ګورئ ښه داسې هم نه ده چې موږ وایو دا چې څه چې خدای پاک کړي وي هغه به کېږي درس نه وایم ځه نن درس نه وایمه بس نو چې څه چې مقرره وي هغه به کېږي که نه به هم ته خېژن درس ځان راغورځومه څه چې مقرره وي هغه وشول که نه مثال له خپل ځان سره به احتیاطي کوم مثال کتابونه راخلمه هیڅ احتیاط نه وسره کوم ګډ وډه چوم ګډ وډه چوم کتابونه وښکم سړی دا به مقرره وه ګورئ داسې نه ده ښه داسې نه ده دوشي ته مو ډېر فکر وي ګورئ سمه ده ګورئ یو شی دی چې موږ تاسو هغه په خپله باندې پوهیږو که نه یو قضا ده یو کده دی ګورئ که نه اوس یو شی دی مثال مرګ دی موږ تاسو ته مرګ په کوم وخت چې راشي خدای پاک د موږ تاسو لپاره دغه مرګ په کوم وخت کې په ګټه بللی دی په هموغه وخت کې په هموغه لحظه رارسیږي که نه خو که مثال موږ تاسو بام ته وخې چې ځان راواچوو موږ تاسو مړه شو دلته خو موږ تاسو بیا نه شوي چې څه چې مقرره به هغه وشول ګورئ نه ګورئ دلته خو موږ په روغ لاس باندې بام ته وختو ښه پوهېدو که زه ولې ډېر لوړ بام دی زه به مړ شم ممکن لاس مې مات شي ممکن پښه مې مات شي ممکن نور ضرر راته ورسیږي صحیح ده په ناپاکو اوبو کې لامبم ښه پوهېږم چې دا ناپاکې اوبه دي که چېرې کې ولامبم ناروغه کېږم خو زه خو داسې نه شم ویلی څه چې مقرره به هغه وشول که نه ځکه زه پوهېږم ورباندې صحیح ده ځینې شیان چې دي هغه چې کومه قضا وي هغه کېدونکې ده هغه نه تغییر نه کوي خو مګر قدر چې د هغو کې تغییر راځي بیا ګورئ ښه نو موږ تاسو باید همیشه داسې ونه اوسېږو چې زه سړی دا به د موږ تاسو په خیر باندې نه وي درس نه وایم ځای په خیر به مې نه وي که نه کورنۍ دنده نه لیکم په خیر به مې نه وي
د مور پلار عزت نه کوم په خیر باندې مې نه وي ګور داسې نه ده موږ تاسې باید زحمت وباسو درس ووایو موږ تاسې باید زحمت وباسو کورنۍ دنده ولیکو موږ تاسې باید زحمت وباسو د مور پلار احترام وکړو موږ تاسې باید زحمت وباسو د ښوونکي احترام وکړو موږ تاسې باید زحمت وباسو د مشرانو احترام وکړو د هغو خبرې زده کړو مطالعه وکړو صحیح ده دا ټول مو چې وکړل وروسته کومې پیښې چې کیږي کومې پیښې چې کیږي هغه هغه به موږ تاسو په خیر نه وي صحیح ده مثال موږ تاسو ډېر کوشش باید وکړو مثال کانکور کې ښه نتیجه ترلاسه کړو که نه هر یو دا فکر کوي چې مثال زه باید ډاکټر شم انجینر شم کمپیوټر ساینس کې وایم یا مثال نورې ښې ښې پوهنځۍ وایم که نه هره پوهنځۍ چې خوښ وي هغه پوهنځي پوهنځی باید ووایم خو مګم دغه پوهنتون ته د کامیابېدو لپاره باید خپل آخري حد پورې کوشش وکړو صحیح ده آخري حد پورې ځکه دا موږ تاسو هدف دی موخه مو دا ده چې باید دغه پوهنځي ته ورسېږم خو که چیرې موږ تاسو خدای ناخواسته دلته ونه رسېدو بیا هم په دوی باندې ګوره خفه نه شئ ممکن دا موږ تاسو په خیر باندې وي ممکن له هغه ځای نه یو بل ځای یو ښه شی ووایو ممکن داسې یو څه ووایو چې مثال موږ تاسو ډېر په ګټه باندې وي صحیح ده یعنې همیشه باید دا فکر ونه لرئ چې هر څه چې باید موږ غواړو باید وشي نه خپل کوښښ به کوو خپله هڅه به کوو نور د خدای په خوښه ده صحیح ده چې موږ ته لږ رزق راکوي که ډېر راکوي زموږ کاروبار له کومې لارې نه جوړوي که نه دا نه ده پکار چې موږ تاسو باید شپه ورځ جوه کړو چې ولا د ما اولاد وږی دی صحیح ده کوشش وکړه د خپل اولاد لپاره حلال رزق وګټه خو مګم داسې هم نه شي چې ته د خپل ژوند نه پسې ووځې او بیا چې مثال چې لاس در نه شي ولا دا بس ما ته چې لاس رانه ناشکري شروع کړي ګوره دا به تا خپل خیر باندې وي صحیح ده که درنو زده کوونکو چې خبرې وخوا ده بونه ځم زموږ تاسو درسو کیسه د کیسې هدف دا و د چهارمغز ونه کدو ونه سپینګیری او هلته د هغو دانې وي سپینګیری غوږ ته چې باید کدو د چهارمغز د ونې دانه وای چهارمغز دانې د کدو د ونې دانې وای چې کله یې په سر کدو راولوېدو نو وروسته دای پوه شو شکر دی چې کدو د چهارمغز د ونې دانه نه ده که نه زما اعصاب یې راایستلي و زما صبر را ټوټې ټوټې کړی و که نه په دو شیانو باندې باید همیشه فکر وکړو ښه کورنۍ دنده مو څه شي ده کورنۍ دنده د دغو درس لیکل او د سخت لغتونو راایستل چې بیا زه د تاسو ته په تخته باندې هغه معنا کوم او جملې ورته جوړ کړم تاسو په خپلو کتابچو کې لیکئ سمه ده دا و زموږ تاسو د نن ورځې درس تر بیا پورې به خدای سپارم ښې چارې